سلامونه دوستانو د نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو ټریکس دپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل نشان ووهئ. صاحبه پرورۍ کې اوږه ښکته وړه صاحبه کله دغې وجې پړ شوي نو پړ نه یې د تاریخ په کتابونو کې ژوندی شوي که د قام دپاره مړ شوي نو مړ نه یې. او شعرونه درته وایم بهرحال زه ډېر زیات کوشش کوم چې زه د خوشحالۍ شعرونه ولیکم او بس خلک پکې واه واه وکړي دا خو زه نشم لیکلی ولې زما تخیل په غم راګویا کېږي بس پته نه لګي ډېر کوشش کوم خو نشم لیکلی د خوشحالۍ شعر بس زما لا تخیل خانه خراب هم دغسې خفه دی چې خاموشي مې انتها د بېوسۍ ده وسه و د کر په اندازه کې یې سا ورکړه واده یې و د کور په دروازه کې یې سا ورکړه د بد د روایاتو نه مجبوره و خالقه د خپلو ارمانونو جنازه کې یې سا ورکړه. زما دغه نور ملګري به هم راځي زاید خاموش صاحب او دا کسان دغه به هم واورئ نو زه یې ما ډېره زیاته مننه. چله چله ښه دا شعرونه مسعود ته ډالۍ چې چله ها وای ما ډېر نازک محبتونه کړي ما په سړک محبتونه کړي ما د وصال خواږه لیدلي نه دي په غلاره باندې وایم اقدام صاحب ښکارېږي ما د وصال خواږه لیدلي نه دي ما داسې ورک محبتونه کړي د زمانې هر یو ناکام عاشق د زهرو ډک محبتونه کړي ما د تورخم برید لا منلی نه دی ما تر ټک محبتونه کړي عبید ملنګ چې شاعري کوم نو ما بېشک محبتونه کړي. زه درته یو څو شعرونه نور هم وایم چې زما به واوړي په مزار خاورې ستا به هم واوړي په سنګار خاورې هلته کې ته خپلې انا وخوړې او دلته کې زه کړم انتظار خاورې بیا به رڼا له کومړه خراجي چې شي د مینې ګناهګار خاورې مسافرۍ او مجبورۍ هی هی کړو د ګل غوندې دلدار خاورې تا ته به ستا عبید ملنګ یادېږي چې شي د پاسه پرې انبار خاورې چې زما په زړه کې اویزانو خو هېر کړی مې دی یو بېایمانه مې جانانو خو هېر کړی مې دی تاریخ ګواه دی ما په هر ډګر بریا وړې د اومه پښتون زما یو شانو خو هېر کړی مې دی چاته یې ویل چې یو شاعرو په ما مینو ژوندی دی نوم یې عبید جانو خو هېر کړی مې دی. ډېره زیاته مننه ستاسو د مینې خوشحاله اوسئ آباد اوسئ ډېره مننه.